سلام كوا او سندري ما السلام عليكم ابو خان استاذ وعليكم السلام خان بخيرنو بخيرنو بخير بخير هلا جانا پاسے گوے خان تا بینچ کی ایک دا حضرت خان سلام علیکم وعلیکم السلام کی بچو بزیش تکی بن گل خان کا سیدے ہے ما خان شاگرد دے جوڑدان لے پیدا کو او خان ما وچ کار پنے زکی او کلا کلا زم کو بدل خاص زم دکان وے بندو کی دکان پر انی تے خان نو گاد بوا واپس نہیں لکھ دا تا دین سنی او خان زمان تے شک دے الی کا پلاٹ سنگر ہے کھڑے نل سبا ڈوکاری نا لا جوړه کول دي نه نه خان روغه مکه خان دا را ته وای چې به کمیس کی تورې او کشنی دا میرا بانی چمس کړی اره کا ګوډی جی دا کپڑا اوتا دا هم دا خبره ما کولا خان دا ول انسان دی را ګل خان صاحب دا کپڑا چا دا باندې را سوري دا نو ما یو جوړه وبالو کړی یو دا سیدا فینش پاو کړی یو فریم دی یو جوړه باغ لوم دی دی را کړه خان بلا خان ډیر خستا کپڑا دا خبره مام خان ته کوله چې ډیره ښایسته کپڑا لري دا خو ښایسته کنه ډیره خره خان چې تیار شي درو بره شي خبر واری اوسه ډیر هو ډیر قیمتي کپڑا ده کنه دا خبره ده تمام کولې استاد شغلې شه اجازه سلام خان سلام خان سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم جانانا یا جانانا او تا جو هغه بٹن دی واچو لیو کنه ګر او تاسو دې ته وګورئ چې په دې ستن کې تورې مشته و کنه هم وګوره صدا کا تاسو دې هم خواشي غټ پر سورې دې پکې تا دا ډو ساري نه وار فار دې اسی خطا دا اسی استاد ګوري هغه په خونه ستنې غاړي روکې شي دا والا په خونه ستنې روکې شي میرا غړي ته جانانه څنګه تل کې دې دې یالکا چپ شکنا ریډو کولا گیدل لے کر اپوری نا پوری سې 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 ته تا تارن په کوچ رستا وخت میرا وږي د جان نه چې جت دې کلی دې بسم الله خدای ته په کې پر کوټ پوهه خدایا تورا تیار میرا وجی تا جان انجے یا رکا چپکی گیو کنا اور چپکی دا کار کا کار یہ جتے جی کو دی دی پوری جن میں گم نہ تن ہوئے پجے لیلا سچار شمل تا لیلا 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 سچار شمل تا شیتا کدی کو دی دی پوری جن میں گم مست تتنه پکوا چھا کا کی دا پک خود
او کنه تا ته څه پته ده؟ تاسو خو د کټوی سم سی نه اوزګارېږئ. دنیا کوم ځای ته ورسېده او تاسو د کلي زنانه چې کوم ځای وایي هم هلته یې. ښه نو څه وایي اخبار؟ وایي چې زنانه اوس جازونه هم چلولی شي. وادې ورېده؟ وامې ورېده. او تاسو له چې پیاز وروړو که نه هغې ته هم ژاړې. بېخ مو زه خو دا بېخ مو ولي وباسې؟ تا به نه څه چلو شو؟ ما تا ته نه ویم. دا وګوره اړوکو منځېږي نه. نو خیرې ولېږې؟ خو کینچي راواله او د سر نه یې دا د ګوشتو دا دا جال یې کټ کړ. تا څه چل دی؟ نن خو دې ډېر سینګار نه څوک وکړې دی. ښه اوس به سر هم نه ګومنځوم. پوره لس ورځې پس خو ما ته وخت میلاو شو چې زه سر ګومنځ کړم. لاړی د ویښتو نه دې د لوګو والو تنسته جوړه شوه. داسې کله نه کله تور رنګ ورکوه که نه عمر خو یې دومره نه دی مړې. دا ته لګې چې ټوله ورځ بریتو ته تور رنګ نیولې؟ ها رښتیا هغه اچھا نه مې سهار ته نیولې. څه شو وختي راغلی ویسل روپۍ راکا. خبر اوس د سلو لور ته ورسېده. دا خو به ډېره ګرانه شي. څه خو وایم چې دېزویله دې چېرته ښه غوندې نوکري وګوره. ګیرې ټوله ورځ به همدغسې په کوڅو کې سپي جنګول چرګان جنګول او کونترې الزول کوي او د خلکو شر به راله کور ته راوړي. او که نه دا نوکرۍ په لارو کې پرتې دي چې په پلیټ کې ولا راوړم ورته یم چې هو واله زویه دا نوکري. مړان ټول عمر دې په پولیس کې نوکری کړې ده. ډېر شی لوی لوی افسران به دې واقف وي. خو چا ته زاري مینا تو که جڑا فریادو که چا ته کنه لاړې هغه وخت دې اوس پای چې ده کنه سپای عام له سم پاس برت کیږي. خدای چل بکو نو هغه رابیا څه شو؟ دا نه نه کوټه کې دا کتابونه راغستې سبق وایي. هغه زما صدر راکا زه لږ بار ته ځم.